محترم مسافرین کولای شي چې خپل ټکټونه د وزیر محمد اکبر خان په 11 سړک کې له مرکزی دفتر او یا هم په خار کې له ټولو ترول اجنسیو څخه ترلاسه کړي. د اړیکو شمیرې 0 و 3 و 5 و 5 او 0 و 9 و 10 و 11. د افق شرق هوایی شرکت د افغانستان نخلوونکی. سلام، وقت بخیر. لیاقت خبر تکرار خلاص دی خبر نو سخت کی د مخالفین لوري د افغانستان د نظام سقوط له خیال څخه زیات نه دی. د کورنۍ چارو وزارت وکیل وایي امنیتي ځواکونه لازم وړتیا ترلاسه کړې ده او نور د جګړې په ډګر کې د بهرنیو ځواکونو مرستو ته اړتیا نه لري. له امریکا سره د امنیتي هوکړه لیک ناکامه بلل. هیوادوال له امریکا سره د امنیتي هوکړه لیک لاسلیک بې معنا بولي او د افغانستان په زیان دی. د افغانستان ټاکنې له مسخره پرته بل څه نه دي. د هیواد اوسیدونکي او ټاکنیز څارونکي په سیمه کې د افغانستان د ټاکنو بریالي ګڼل کېدل د خندا وړ بللې دي. او د سوریې په جګړه کې د افغانانو ونډه، نږدې 3000 افغان وګړو د سوریې په جګړه کې ګډون کړی دی. بخیر راغلی په دې خبری ټولګې کې مو زه روح الله احمد زی هرکلی کوم. د مخالفینو له لوري د افغانستان د نظام سقوط له خیال څخه زیات نه دی. د کورنیو چارو وزارت وکیل عمر داودزی وایي امنیتي ځواکونه لازمه وړتیا ترلاسه کړې ده او نور د جګړې په ډګر کې د بهرنیو ځواکونو مرستو ته اړتیا نشته. بلخوا نوموړی د هیواد زندانونه د مجرمینو روزنتون بولي او ټینګار کوي چې باید بندخونې د بندیانو په اصلاح ځای بدل شي. داودزی همداراز وایي پولیس د ځمکې له غاصبانو سره د مبارزې برخه کې ناکامه شوی دی. کلونه کېږي چې افغانان د خپلو امنیتي ځواکونو کړنو ته د هیلو په سترګه ګوري. تر اوسه د هیواد د امنیتي ځواکونو د پیاوړتیا لپاره ډېر څه شوي، خو لا هم د دوی د کړنو په اړه لیدلوري بېلابېل دي. دلته د کورنیو چارو سرپرست وزیر وایي امنیتي ځواکونه اوس لازمې وړتیاوې لري او د نظام د پرځولو په اړه د دولت د وسلوالو مخالفینو هیله یې په یوه خوب بدله کړې. به این فکر هرگز نباشن که این نظام باز سقوط خواهد کرد خدا نخواسته و یا باز حاکم شوند. او روز دیگه نمیه. او خواب است و خیال است و محال است. این کشور از او حالت برآمده. دا درې ورځنۍ ناسته د راتلونکو شپږو میاشتو لپاره د پولیسو د وړتیاو او کړنو د ارزونې په موخه جوړه شوې. پولیس د امنیت ټینګولو تر څنګ د زندانونو د ساتنې مسؤلیت هم لري، خو زندانونه د ښاغلي داودزي په وینا د مجرمانو په روزنتونونو بدل شوي. محابس از تربیهګاه مجرمین به یک مرکز اصلاح تبدیل کنیم. مجرمین کلان اوجا هستن، تلفون موبایل دارن، امو دار و دستیش هم اموج جور است در زندان. پولیس د وړتیا او تر څنګ جدي کمزوری هم لري، لکه په تیرو 13 کلونو کې د ځمکو د غاصبینو پر وړاندې په بشپړ ډول ناکام ثابت شول. غصب زمین تا به میال هم جریان داشت، حال هم جریان داره. د این راستا کاملا ناکام بودیم، هیچ دستاوردی نداریم. د یو شمېر دولتي چارواکو لخوا له تعقیبي موټرو څخه ګټه اخیستل، د درنو وسلو لیږدول او د بې شمېره ساتونکو لرل هغه کلتور دی چې د کورنیو چارو وزارت د سرپرست په وینا پولیسو ته په لوی سرخوږي او مخالف فرهنګ بدل شوی، خو هغه د دغو دولتي چارواکو نمونه نه اخلي. فرهنګ رجال برجسته، ای فرهنگ ما هم از این متضرر استیم، کشور از این متضرر است، اقتصاد کشور از این متضرر است. ای دیگه قابل تحمل نیست. مصاحبه 52 تطبیق میشه و هر چی زودتر تطبیق میشه و از این رجال فرهنگ رجال برجسته از این گریز میکنیم. لدی ټول سره پولیس ډیرو مرستو ته اړتیا لري. په هیواد کې د ناټو ځواکونو لوی قومندان له پولیس سره د دغه سازمان پر مرستو ټینګار کوي، خو په دې شرط مونږ به د افغانستان د امنیتي او استخباراتي ځواکونو د پیاوړتیا د پایښت هڅه وکړو، خو هغه وخت کولی شو داسې وکړو چې افغان ځواکونه خپل مسؤلیتونه په شفافه ډول ترسره کړي.
هغه څه چې د ترهګرۍ پر ضد مبارزه ګڼل کېږي پولیس یې له خپلې دندې یعنې د قانون له تنفیذ څخه لرې کړي. هغه جګړه چې د ښاغلي داودزي په باور ریښې یې له پولو بهر دي. ولسمشر احمدزی هڅه کوي څو په خپله کابینه کې مسلکي وړل او متخصصو کسانو ته ځای ورکړي. د جمهوري ریاست د ویان مرستیال وایي چې د کابینې پر سر کار روان دی او هڅه کېږي څو د ملي اولید حکومت په تشکیلاتو کې ورته ادارې شتون ونه لري. بل خو د بشري حقونو څار ډله په یو لیک کې له افغان حکومت څخه غوښتي دي چې د کورنیو چارو عدلي وزارتونو لوی څارنوالۍ او د امنیت په ریاست کې داسې کسان وګمارل شي چې د بشري حقونو په نقض نه وي تورن شوي. د ولسمشر اشرف غنی احمدزی او د ملي یووالي حکومت د اجرایي مشر د لوړې له مراسمو شپاړس ورځې تیریږي. اوس د بشري حقونو څار ډلې له حکومت څخه غوښتي چې د بشري حقونو نقص کوونکو ته کابینه کې باید ځای ورنه کړل شي. د افغانستان حکومت په کلیدي پوستونو کې د بشري حقونو د نقص کوونکو کسانو په ردولو سره نړیوالو ته روښانه پیغام واستوه چې قضایي سیستم کې د اصلاحاتو د راوستو، د افغانستان د امنیتي ځواکونو د مسلکي کولو او د بخښنې د کلتور د پای ته رسولو په برخه کې ژمن دي. اوس ولسمشر هڅه کوي څو د ملي یووالي حکومت کابینه جوړه کړي او په کابینه کې داسې کسان وګماري چې مسلکي پوهه ولري. تاکید دکتر صبا اشرف غنی احمدزی رئیس جمهوری اسلامی افغانستان این است معیارهای برای تعیین افراد در کابینه بعدی در نظر جدا در نظر گرفته شود. این معیارها شایستگی، لیاقت، تخصص و توان مدیریتی افراد است تا اینکه خدای نخواسته نشه که باز چشم آباد باز این افراد تبدیل شد. تر اوسه روښانه نه ده چې د ملي یووالي حکومت کابینه به کله اعلانیږي، خو د څوکیو د ویشلو او نوې کابینې د جوړولو په اړه د دواړو ډلو ترمنځ خبرې روانې دي او په دې برخه کې لاسته راوړنې هم لرل دي. امیدوار هستیم که هر چه زودتر در فرصتهای نزدیک هیئت جدید کابینه تعیین شوند و به مردم افغانستان معرف شوند. د پخوانی کابینه ځینې غړو ټینګار کړی چې د اوسنۍ کابینه جوړښت ډیر دی او حکومت باید ځینې وزارتونه او خپلواکې ادارې منحل کړي. مدغم شوند بسیاری وزارتها، چرا به صورت موازی ادارات وجود داره. هر چقدر مدغم شوند هم پسنداز در بودجه دولت میشه و هم مؤثریت کار بلند میره. البته برای کسایی که بیکار میشن اونا باید راه دیگه پیدا شه که هم از این صدمه نبینن. یک بررسی مجدد و بازبینی مجدد از اداراتی که وجود داره صورت میگیره تا دیده شود که اگر ادارات موازی در چارچوب اینها تا وجود داشته باشند اینا باید مدغم شوند، ادارات باید برداشته شوند و اداراتی که نیاز نیست. داسی اندیښنې شته چې د والیانو او وزیرانو له سرپرست کېدو سره په دولتي ادارو کې کارونه په ښه توګه پر مخ نه درومي. پرون د حکومت اجرایي مشر ټینګار وکړ چې ټول سرپرست وزیران او والیان په جدي توګه کار نه کوي. اوس باید انتظار وباسو چې کله به نوې کابینه اعلام شي. مشران جرګه په حکومت کې واکیالان په چور او چپول او بیکاری تورنوي. د مشران جرګې اداري پلاوی له ولسمشر څخه غواړي چې ژر تر ژره دې په حکومت کې د واکیالان لړۍ له منځه یوسي. یو شمېر سناتوران هم له امریکا سره د امنیتي هوکړه لیک له لاسلیک څخه وروسته د ناامنیو پر زیاتوالي په کلکه نیوکه کوي او ټینګار کوي چې د امنیت د ټینګښت لپاره کم کار شوی دی. د ورځې لس بجې دي. تر اوسه د مشرانو جرګې په عمومي غونډه کې د سناتورانو درک نشته. د سناتورانو تګ راتګ له لسو بجو وروسته پیلیږي. د مشرانو جرګې رئیس حج ته تللی او لومړی مرستیاله له هېواده د باندې سفر لري. خبریالان مجبوره دي چې د غونډې پیلېدو ته ساعتونه ساعتونه انتظار وکړي. نن یوازې 15 سناتورانو په غونډه کې برخه واخیسته. دا یوازنی بنسټ ده چې د خلکو د هیلو سترګې وراوړي. بالاخره غونډه پیل شوه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. په وزارتونو او ولایتونو کې د سرپرستانو موجودیت د سناتورانو د سختې اندېښنې سبب شوی. دوی سرپرستان په غلا او ناکارۍ تورنوي. په افغانستان چې دی صاحب نه لري ستا دا دی کرخه یې ونیوله سبا او بله ورځ راځي سروبي و جلال آباد ته. بر اساس یک طرح همه جانبه یک عملیات تصفیه‌ای را در تمام صفحات شمال مخصوصا در ولایت سریپول براه بیاندازه. آرزو یا امیدواری ملت و مردم مایی بوده که با امضا شدن پیمان امنیتی با امریکا ما میتانیم که دارای یک صلح و امنیت شیم، ولی بدبختانه میبینیم به عوض از این که روز به روز امنیت خوبتر شوه خرابتر میشه. د نامنیو د لړۍ پراختیا د مشرانو جرګې ځینې غړي طرحولي. دغه نامنی د امنیتي تړون له لاسلیک وروسته بیا ډېره شوې.
ټول وزیرانو وش چور جوړ کړی ده، ټول والیانو کو چور جوړ کړی ده، ټول په دې مطمئن دي. هلته دا وایي هم چې د زړې کابینې به څوک نه پاتېږي. موضوع سرپرست مثل اما موضوع انتخابات وره اگرج مرج را به بار آورده و تشویش مردم زیاد ساخته که سرپرستای وزارتخانه و ولایات مربوط او کاری را که باید بکنن نمیکنن، به خاطر از اینکه ما سرپرست هستیم، امروز هستیم و فردا نیستیم. لدی سره د امنیت د ټینګښت او په هیواد کې د ګاونډیانو د لاسوهنې د پای ته رسیدو لپاره د امریکا د همکارۍ په اړه د خلکو هیلې کمې شوې. ځینې په دې باور دي چې که د ملي یووالي حکومت امریکا په پاکستان کې د ترهګرو د ظالو او پټن ځایونو له منځه وړلو ته قانع نه کړي، ناامني به د هرې ورځې له تېرېدو سره همداسې دوام وکړي او خلک به یې قربانیان وي. هیوادوال له امریکا سره د امنیتي هوکړه لیک لاسلیک بې معنا بولي او د افغانستان په زیان دی. دوی وایي له کومې ورځې چې دغه هوکړه لیک لاسلیک شو، چاودنې او د عام وګړو وژنې زیاتې شوې دي او امریکا په دې برخه کې هیڅ هم نه دي کړي. دا به دا سال کې ده چې نن سهار هم دو تنه په کابل ښار کې د یوې چاودنې په پایله کې ووژل شول او درې تنه نور ټپیان شول. تېره ورځ هم په سرپل ولایت کې څه کم 15 تنه امنیتي ځواکونه د طالبان له لورې وژل شوي دي. کابل په دې شپو ورځو کې د بل هر وخت په پرتله خپله کراري له لاسه ورکړې. کابلیانو نن سهار په چاودنې سره پیل کړی. چاودنه پنځمې امنیتي حوزې ته نږدې شوې چې قربانیان یې ملکي وګړي دي. یک سالای بلند انفجار شد. یک آواز بسیار خطرناک بود که بسیار مردم خود روی به زمین انداختن. یکی موتروان شهید شده بود، یکی در پشت سر یک سفید بود، دو نفر دو بغلشان بود و زخمی بود، یکیش زخمی بود، دیگهش جور بود، بیادر از این موتروان می شد. دغه سړی چاودنه کې خپل ورور له لاسه ورکړی او په چیغو چیغو ژاړي. ورور یې د کورنیو چارو وزارت کارکوونکی و. د دغه سړی ورور د هغه موټر چلوونکی و کوم چې پکې ماین نښلول شوی و. د وزارت داخله است، کارمند وزارت داخله است. بله، پرله پسې چاودنه او ناامنیو خلک په غوسه کړي، ځکه چې دوی هیله لرله چې د امنیتي هوکړه لیک له لاسلیک کولو سره به په هیواد کې ثبات ټینګ شي او نور به کومه مور بوره نه شي. خو اوس دغه هوکړه لیک بې ځایه او د هیواد په زیان بولي. بیادرې پیمان امنیتي به ما هیڅ کدام فایده ی نرسم به یکی بعد از دی نرسم. انفجار د پل چرخی رخ داد، اینجا هم انفجار شد، برادرای ما به شهادت میرسه. از روزی که بیادر این پیمان امنیتی امضا شده، روز به روز گردبدی زیاد شده رفته. این پیمان امنیتی بر ما اصلا هیچ کدام فایده، هیچ کدام نتیجه نداره. پرون هم په کابل کې ملکی وګړی ووژل شو او په شپه یې طالبانو په سرپل ولایت کې نږدې 40 امنیتي کسانو ته مرګ ژوبله واړوله. په دغې پیښه کې 12 د ملي اردو سرتېري وژل شوي، 14 یې ټپیان او شپږ یې هم اسیر شوي. دوه پولیس وژل شوي او څلور یې ټپیان شوي. درې د ملي اردو ټانګونه او دوه رنجرې ویجاړې شوي. د سرپل ولایت چارواکي اوس په سیمه کې د ملي اردو شپږ سرتېرو د خلاصون لپاره د هوایي عملیاتو د ترسره کولو غوښتنه کوي. از نیروهای هوایی تقاضا میکنیم که ما را در این عملیات کمک بکنن، چون اراضی صعب العبور است، امکان پیشروی خیلی محدود از طریق زمین. میتونه که در مغاره ها، در جایی که طالبا اوجا پنهان هستن، میتونیم برای طریق هوا دنبال بکنیم و انشالله این اسیرهای کنجا نزد طالبا دیار حتما ردیابی میکنیم. خو اصلی پوښتنه دلته ده چې امنیتي ځواکونه ولې د دا ډول بریدونو د مخنیوي لپاره ګام نه اوچتوي. در ارګانهای کشفی ما خصوصا در راستای هماهنگی ضعف وجود داره، یعنی به او پیمانه که ارگانهای مختلف کشفی و استخباراتی باید بین خود هماهنگی داشته باشند و معلومات شریک کنند و معلومات تحلیل کنند و به معلومات قابل عمل او را تبدیل کنند، در این راستا ما ضعف داریم. امنیتي ځواکونه چې د افغانستان د ولسمشري ټاکنو د امنیت د ټینګولو په برخه کې کړنې ډېرې وستایل شوې، په دې شپو ورځو کې تر ډېره د نیوکو لاندې دي. په تېره د دا ډول پېښو د مخنیوي په برخه کې د هیواد اوسیدونکي او ټاکنیز څارونکي په سیمه کې د افغانستان د ټاکنو بریالي ګڼل د خندا وړ بللی دي. تېره ورځ د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مرستیال د افغانستان ټاکنې په سیمه کې بریالۍ وبللې، خو یو شمېر قانون پوهان دغه خبرې له شوخي پرته بل څه نه بولي. د افغانستان ټاکنې تر ټولو جنجالي ټاکنې چې ناورین زیږوونکی او خبر زیږوونکی شو. اوس د ټاکنو خپلواک کمیسیون دغه بهیر په سیمه کې تر ټولو بریالی بهیر ګڼي. انتخابات موفقی بوده، در سطح منطقه انتخابات موفقی بوده. خب ای که به چالش مواجه شد، ای که انتخابات تحت شعای پروسی سیاسی قرار گرفت، بحث جداگانه است.
یک شوخی کردن نتمن و واقعا هم در سطح منطقه بی‌نظیر بود، به خاطر که وقتی ما انتخابات ترکیه را دیدیم امروز روز که انتخابات شد از طرف شب نتایجش معلوم شد. د افغانستان ټاکنې له ننګونو او ناورین څخه ډکې ټاکنې وې. دا ټاکنې 2000 تر سره شوې او پایلې شپږ میاشتې وروسته روښانه شوې. دغه بهیر افغانستان د ګډنګ تر غاړې بوته. د ای جای شک نیست که دور دوم انتخابات ریاست جمهوری 1393 یکی از جنجالی ترین انتخابات در تاریخ افغانستان بوده که افغانستان در لبه پرتگاه قرار داره. خوشبختانه ما از اون مرحله گذشتیم. فکر میکنم معاون صاحب کمیسیون کنگویی کرده و اگر مثلا مردم افغانستان به تعدادشون به مردم چین میرسید شاید انتخابات روز قیامت نتیجه از معلوم نمیشد. نمیفهمیم سر ما ریشخند میزنه یا سر خود ریشخند میزنه. سلور میاشتی کېږي چې د ولایتي شوراګانو نږدې 500 نومندانو دلته د اعتراض کېږدی وهلې. دوی له درغلیو پر ډکو ټاکنو اعتراض لري. ښایي دوی هم پوهېږي چې په ټاکنو کې څه تیر شوي. اصلا انتخابات نبود، انتصابات بود. هر کسی را که در شورای ولایتی خواستن یا خواستن و میخوان هنوز هم یاد به تقلبشان ادامه میتن که همین فعلا هم کاری که یا میکنن کار یا صادقانه نیست. په ټاکنیز نظام کې بنسټیز اصلاحات د ملي یووالي حکومت له مهمو حکمو څخه و. خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون مرستیال ویلي تر هغې چې دغه کمیسیون د تشکیلاتو دندو او صلاحیتونو قانون د پارلمان په تایید بدل نشي حکومت پکې اصلاحات نشي راوستلی. کمیسیون از این مسئولیت بسیار تاریخی و خطیری که در قبال پروسه داشتن طبعا حراس دارن و به نحوی میخواین که از این مسئولیت شانه خالی بکنن. من فکر میکنم این بسیار دشوار است. اخلاقا اینا باید این مسئولیت را بگیرن، بپذیرن و کمک کنن برای اصلاحات. د ولسمشریز ټاکنو دواړو پړاوونو سږ کال نیوکې او ننګونې له ځانه سره لرلې. خو دویم پړاو ټاکنو حتی افغانستان د کورنیو شخړو تر پولې راکاږه. نړیوالې ټولنې واشنګټن د ټاکنیزو ترنګلتیاو د پای ته رسولو لپاره میدان ته راغلل او ټولې رایې له سره وشمیرل شوې. خو په سیمه کې د نورو هیوادونو ټاکنې داسې نه وې. په ترکیه کې پایلې یوه ورځ وروسته روښانه شوې. په هند، پاکستان او ایران کې هم زر د ټاکنو پایلې له کوم ناورین پرته زر څرګندې شوې. د کابینې په لومړۍ اقتصادي غونډه کې د تجارتي بلانس او د بودجې کسر وڅېړل شو. د حکومت اجرایوي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله وایي دا مهال د هیواد د صادراتو او وارداتو تناسب برابر نه دی او باید په دغه برخه کې پر ځینو حل لارو فکر وشي. د ملي یووالي حکومت له جوړېدو وروسته د کابینې لومړنۍ اقتصادي غونډه په دغې غونډه کې یوازې سکتوري وزارتونه برخه اخلي او اقتصادي برخو باندې بحث کوي. د بیکارۍ ستونزه د سوداګرۍ د بیلانس کسر او د بودجې کسر د دغې غونډې له اجنډاو څخه دی. موضوع سیم کې مسلې اقتصاد مصرفي کشور ماست و متاسفانه در این قسمت رقم صادرات و واردات اصلا تناسبی نداره و ما متکی به واردات هستیم و اقتصادی تجارت ما بیشتر با واردات متکی است. د هیواد بودجې صفر کېدل د غونډې له اصلي موضوعګانو څخه ده. له همدې امله اجرایي مشر وایي چې ټاکل شوې له دغې ستونزې څخه د خلاصون په موخه نن د کابینې په غونډه کې له ولسمشر څخه وغوښتل شي څو په دې اړه له مرستندویانو سره غونډه جوړه شي. امشب کې جلسې کابینه تحت ریاست رئیس جمهور جمهوری اسلامی افغانستان دایر میشه. در اوجه یک پیشنهاد ما میخواد بود در ارتباط به مسئله اول که ما با دونرها هم یک جلسه داشته باشیم در ارتباط به مسائل کسری بودیجه. البته راهکارهای اساسیش مسائلی است که ایجاب تصمیم کابینه. د کرنې، مالدارۍ، اقتصاد، سوداګرۍ، مالیې، کلیو پراختیا او نورې سکتوري برخې په دغې غونډه کې خپل رپورټ وړاندې کوي. د حل لارو په رامنځته کولو باندې بحث کیږي. له دې وړاندې د وزیرانو شورا د ولسمشر او د وزیرانو شورا اقتصادي کمیټه د ولسمشر دویم مرستیال لخوا جوړېدي. خو د ملي یووالي حکومت له جوړېدو سره دواړه غونډې د حکومت اجرایي مشر لخوا جوړېږي. نږدې 3000 افغان وګړو د سوریې په جګړه کې ګډون کړی دی. د افغانستان یو امنیتي چارواکی وال ستریت ژورنال ورځپاڼې ته ویلي دي چې یو شمېر دغه کسان د داعش له لورې استخدام شوي او یو شمېر د ایران د حکومت له لورې سوریې ته استول شوي. افغان وګړي د سوریې په سخته جګړه کې په داسې حال کې چې د اسلامي دولت ډلې د جنګیالیو او د بشار الاسد د حکومت د ځواکونو ترمنځ درنې نښتې روانې دي. رپورټونه وایي چې په دغو نښتو کې افغان وګړي هم برخه لري چې هم د بشار الاسد په ملاتړ او هم یې پر ضد د داعش ډلې په لیکو کې جنګیږي.
د افغانستان په سرحدي سیمو کې د اسلامي دولت ډلې لخوا د تبلیغاتي پاڼو ویشل خی چې دوی په دغو سیمو کې لومړی خپل ډله معرفي کوي او بیا پکې حضور پیدا کوي. دوی د کسانو استخدام پیل کړي او د طالبانو له قومندانانو سره هم اړیکې نیولي. دوی غواړي په پیسو ځان ته ملاتړي کسان پیدا کړي. وال سټریټ جورنال لیکلي چې لږ تر لږه 3000 افغان وګړي د سوریې په جګړه کې برخه لري. ویل شوي دي دغو کسانو ډیره برخه هغه خلک دي چې په ایران کې د نشه یي توکو د قاچاق په تور نیول شوي او بیا د ایران د حکومت لخوا تر خوشې کېدو وروسته د پیسو په بدل کې دغه جګړې ته استول شوي. از کجا اومدی؟ از ایران. از ایران اومدی اونجا؟ تو در سوریه علاقه هستی؟ بله. اجا من ایران هو هلا فی سوریه. برای چی اومدی اینجا؟ ایران برای جنگ اومدم. اومدی برای جنگ سوریه؟ اجا میشه نحارت مع الایرانیین لسوریه. تو ملتی کی؟ ما ملت افغانستان. هو من قومية الافغانية. خوب تو برای چی بود در حبس در ایران؟ ما بجرم مواد مخدر 6 سال. علی مرادی د لری چې نږدې 150 تنه له سره یو ځای د سوریې پولې ته تللی چې اکثر افغانانو کار نداره. ایران در هیچ کار نداره. حالا ملت خود خره هر چی باشه باشه، ولی ملت دیگه جای مثلا افغانی و پاکستانی و جای دیگر همه ریشه داره، نه فرق نیست. هر کسی هر رقم نوبل زهرا بود، حزب الله بود، نفر قدر بده ایرانیا بود، فرمانده ایران اونا پیش بود. ما سمو د وړاندې هم داسې ریپورتونه خبره شول چې 15 افغانان د سوریې په جګړه کې وژل شوي او جسدونه ایران ته لیږدول وروسته خاورو ته سپارل شوي دي. بیا هم خرغلاس اوس هم د لوبل ډګر څخه وروسته جزئیات. د اسري میاشتې ښاروالۍ او هرات باسکټبال لوبډلو د خپلو سیالانو له ماتولو سره په کابل کې د باسکټبال د ښځینه ملي لوبډلې ټاکنیزو سیالیو نیمه پای لوبې ته لار ومونده. د دغو سیالیو په درېیمه ورځ څلور سیالۍ وشوې چې تر ټولو حساسې د سري میاشتې او از زهرا لوبډلو ترمنځ وه. په دغو سیالیو کې د سري میاشتې لوبډلې خپلې مخالفې لوبډلې ته 2-0 د لسو پر وړاندې پایلې سره ماته ورکړه. د ښاروالۍ لوبډلې 15 پر 15 پایلې سره معارف ته ماته ورکړه. ما تمرین چندانی نداشتیم، در اصل فقط یک ماه بود و به خاطر وضعیت امنیتی غزنی هم ما فقط فکر کنیم در ماه شاید 4 یا 5 جلسه آماده باشیم دیگه. خواهش می‌کنم از بخش ورزش که باید برای ما یک مربی اساسی را باید اینو کمک بکنن و همچنان از نگاه لباس، کرمیچ، توپ، ما اصلا از هر نگاه ما واقعا کمبوداتی زیاد داریم. یگانه مشکل، یگانه پرابلمی را که ما داریم نبودن جای مناسب برای بانوا است که ما با ریاست معارف تربیت بدنی یک پروتکل داریم یا همراه از ما همکار شدیم که اگر ما بتونیم از معارف و در داخل معارف تیمای خود وجود تمرین کنیم. ده هند اشراف و په آزادو سیالی که د افغانستان څلور لوبغاړو د خپلو سیالانو له ماتولو سره د سرو زرو کمربند خپل کړ. په دې سیالۍ کې د افغانستان په استازیتوب څلور لوبغاړو او یو روزونکي برخه اخیستې وه. افغان لوبغاړو وکړی شول خپلو هندي او بحرینی سیالانو ته ماتې ورکړي. نصرت الله مسعود یوسف هغه افغان لوبغاړی و چې خپل هندي او یونس هغه لوبغاړی و چې خپل بحرینی سیال ته ماتې ورکړي. د فوټبال تر ټولو ډیر عاید لرونکی روزونکی مورینیو چې له تیر یوې لسیزې راهیسې تر نورو ډیر عاید لري لا هم په خپل مقام کې پاتې دی. د هغه د وروستیو خپرو شویو ارقامو له مخې په تیر یوه لسیزه کې یعنې له دوه زرم کال څخه تر 2014 کال پورې د فوټبال تر ټولو ډیر عاید لرونکی روزونکی پیژندل شوی دی. مورینیو په دغه موده کې د انګلستان له چلسی، د ایټالیې له انتر میلان او د اسپانیې له ریال مادرید لوبډلو سره تر ټولو لوړ عاید لرونکی روزونکی پیژندل شوی دی. له تاسو او له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه مننه سره دا اول یک څخه خبر ښاد او بریالي اوسئ.